په سلامونو او نیکو هیلمو هرکلی کوم. په خیر راغلی او هرکله راشئ. د شرق چیک خپرونه ده، د شرق تلویزیون یې ګورئ. په خپرونه کې در سره زه قاسم ایمان ملتیا کوم، په دې هیله چې تر پای راسره پاتې شئ او خپرونه راسره تر پای وګورئ او یو څه ترې زده کړئ. نو شرق چیک خپرونه کې مونږ تاسو ته د نړۍ د ګوټ ګوټ څخه د ساینس او د ټکنالوژۍ په اړه معلومات راوړو. په دغه خپرونه کې مو هم هڅه کړې ده چې د ټکنالوژۍ په اړه او د نوو پنځونو په اړه معلومات راوړو او تاسو ته یې وړاندې کړو. خپرونه به راسره تر پایه ګورئ او ټول معلومات درته وړاندې کوو یو یو، او په دې هیله چې خوند ترې واخلئ او له موږ سره پاتې شئ. او په دې اونۍ کې مو درته معلومات چې کوم راغونډ کړي دي، لیست مو درته جوړ کړی. لومړی معلومات د داسې یو الې په اړه باندې دي چې رګ معلوموي. د رګ معلومول ستونزمنه خبره ده او د ډاکټرانو دپاره یو چیلنج دی. او هغې رګ معلومول نو یو څه ستونزمن زي، ډېر کله مریض بیچاره لاس پستنه سوری سوری کړي. ښه، دوی معلومات مو ورته د سمسنګ د هغې موبایل په اړه باندې دي. د موبایلونو د چا خبره، نن سبا بازار ګرم دی. موبایلونه د موبایلونو ټکنالوژي نن سبا ډېره یوز کېږي، موبایلونه ډېر خلک استعمالوي. خو سمسنګ داسې موبایل جوړ کړی چې قد کېږي. پخوانی موبایلونه به هم لیدلی وي تاسو چې ډېر کله داسې موبایل وو د کومې کمپنۍ، د سامسنګ کمپنۍ موبایلونه قد کېدل. تر څنګ بیا د سوني اریکسن به ډېر زیات داسې موبایلونه وو چې قد کېدل. به موټرولا هغه کمپنۍ وه چې موبایلونه به یې قد کېدل. فولډنګ سیستم یې درلوده، فولډنګ فنکشن. خو سامسنګ ډېر وخت بعد داسې موبایل جوړ کړی چې قد کېږي، سمارټ فون دی. دا به سره ګورو. بیا داسې آله جوړه شوې ده په ډېرو هېوادونو کې داسې د پاکو اوبو د څښلو مشکل وي، پاکې اوبه نه وي. په افغانستان کې هم داسې سیمې ډېرې زیاتې دي چې هلته پاکې اوبه ډېر په مشکلاتو پیدا کېږي او خلک د دغې مشکل سره په ډېرو ځایونو کې مخ دي. خو وروستیو کې یو کمپنۍ، یو شرکت په دې توانېدله چې داسې یو آله جوړه کړي چې د اکسیجن نه، د آزادې فضا نه، د آزادې هوا نه پاکې د څښلو اوبه سازي. کې دا به هم سره ګورو. او وروستی بیا د انسټاګرام په اړه باندې د معلومات وروستي نه، البته انسټاګرام په اړه داسې معلومات دي چې انسټاګرام یو نوی اپلیکیشن ساز کړی دی. او دا به واورئ چې انسټاګرام په یو میاشت کې څومره خلک استعمالوي. په یو میاشت کې تقریبا ډېر خلک انسټاګرام ته لاسرسی لري، استعمالوي. خو انسټاګرام یو نوی اپلیکیشن ساز کړی دی چې د یوټیوب سره تقریبا ورتهوالی لري. او ټول تاسو کولی او تر دې مخکې چې به کله موږ انسټاګرام ته ویډیو خېژوله، نو هغې به مین خبره پکې دا ده، یا معمولا هغې به کوچنۍ ویډیو به موږ خېژوله انسټاګرام ته. د هغې خپل اندازه معلومه وه، د هغې نه چې به ویډیو زیاته وه انسټاګرام ته نه اپلوډ کېدله، نه پورته کېدله. خو انسټاګرام د نوي اپلیکیشن په جوړېدا سره اوس کوم خلک چې انسټاګرام استعمالوي، هغه کولی شي چې ډېرې ویډیوګانې، غټې ویډیوګانې هغه انسټاګرام ته پورته کړي. دغه معلومات به سره ګوري. او وروستي معلومات مورته ټاپ 5 ګیم په اړه باندې راوړي دي چې کوم خلک آیفون موبایل یا آیسو سافټویر استعمالوي. آیسو او د اپل چې کوم سافټویر دی، اپل کې چې کوم دغه راځي او اس اپریټنګ سیستم، او یا انډروید استعمالوي. د دغه دواړو دپاره 15 ښه ګیمونه کوم دي، دا به هم درته د خپرونې په وروستۍ شېبو کې وړاندې کوو او بیا ګورئ. ښه، ورزونو ډېرې خبرې نه کوو، خبرې مانا ارز لوږدېږي. ورزو لومړی معلومات سره ګورو. لومړی معلومات تر ته ما وویل چې د سامسنګ کمپنۍ، ښه، د سامسنګ نه، د هغه آلې په اړه باندې دي چې د رګ معلوموي. نو رګ ډېر کله له ډاکټرانو څخه ورکېږي، یا خو د مریض حالت ډېر خراب وي، او یا هم مریض ډېر صحتمند وي، چاق وي. زما په شان دی، ښه، زما په شان نه، زه چاق نه یم. مریض چې کله ډېر زیات وزن ولري، نو د مریض د لاس رګونه په مشکله پیدا کېږي، او یا کوم داسې مریضان هم وي چې خوار وي، خو رګ یې په مشکل پیدا کېږي. نو د دې دپاره یو سپیشل، یو ځانګړې آله ساده شوې، یو ډیوایس ده چې هغه رګ پیدا کوي په لاس کې. دا چې رګ په لاس کې څنګه پیدا کوي او ډاکټران د دغې آلې نه استفاده څنګه کوي، دا په معلوماتو کې ګورو. چېرته مزه یې د شرق چیک سره اوسئ. د نرسانو لپاره د زرقي دوایانو د تطبیق په وخت کې د رګ پیدا کول د پام وړ ستونزه ده، خو د نوې ټکنالوژۍ په برکت دا ستونزه په ختمېدو ده. د وین ویور رګ معلومونکي په نوم جوړه شوې آله ستاسې په بدن کې په اسانۍ سره رګونه معلوموي. د کریسټي میډیکل شرکت لخوا دغه جوړه شوې آله د رګونو پیدا کولو لومړنۍ آله ده. دا آله د بدن د پوستکي د پاس نیول کېږي. د دې آلې انفراریډ شواګانې د وینې
په واسطه جذبېږي او شاوخوا انساج ورته انعکاس ورکوي چې د دې انعکاس له وجې رګونه واضح معلومیږي او نرس په لومړي ځل پیچکاری ننویستلو سره کولی شي پیچکاری تطبیق کړي. دا یادونه وړ ده چې د پیچکاری د تطبیق په وخت کې نرس او مریض دواړه په تکلیف کې وي. نرس نشي کولی په اسانه رګ پیدا کړي چې د همدې له وجې مریض له ډېر تکالیفو سره مخ کېږي او باید څو ځلې په بدن کې د ستنې سوری وزغمي، خو دا نوې ټکنالوژي کولی شي دا ستونزه ختمه کړي او د مریض او د نرس دواړو اندېښنې ختمې کړي او وخت یې وسپموي. په افغانستان کې خو دا نن سبا یو جدي ستونزه دا ده مریض ته د کنول لګولو پر مهال ډېر کله مریض لا نور هم مریض کړي، ځکه یو لامل یې د مسلکي پوهې کمبود دی. نو که دا الې ټولې نړۍ ته ژر خورې شي نو یوه ګټه به یې موږ ته دا وي چې نور به د رګ په پیدا کولو کې نه ځورېږو او پوستکي به مو هسې څو ځایه نه سوري کېږي. خراغلاس درته وایو په خیر راغلی. دا نو هغه اله وه چې رګ یې پیدا کړو. رګ پیدا کول مشکل کارو، خو دا اله یې نو بیا په سکنډونو کې پیدا کوي. د یو لایزر په واسطه چې په لاس باندې هغه روښنایي هغه رڼا اچول کېږي او هلته رګونه بیل بیل ښکاري، نو ډاکټر په اسانۍ کولی شي چې کنول پاس کړي او یا هم ستنه درته ووایي. اسانی ده، رګ به اوس نه ورکېږي دې نه وروسته. ښه، په دې اړه چې معلومات مو کتلي وي، خوند مو ترې اخیستی وي د دغې الې په اړه معلومات. و راتلونکي معلومات مو ورته د قاتېدونکي موبایل په اړه باندې دي، داسې قطع کېږي موبایل. ښه، موبایلونه تر دې مخکې قاتېدل، خو بیا یو څه موده وشوه چې هغه موبایلونه نه راتلل. موبایلونو په نړۍ کې چې کله اینډروید آپریټینګ سیستم راغی او سامسنګ کله ګلاکسي موبایلونه لانچ کړه، نو د موبایلونو په نړۍ کې یا د ټکنالوژۍ د موبایلونو په برخه کې ډېر تغیرات رال. نو ډېرو شرکتونو یا ډېر کمپنیانو غوښتل چې داسې موبایلونه جوړ کړي. سامسنګ پسې راتیر شه، نوکیا او د دې تر څنګ نور داسې ډېرې کمپنۍ دي چې هغې موبایلونه د دې نه مخکې موبایلونه قطعېدل، خو دا ځل بیا سامسنګ غواړي چې داسې موبایل جوړ کړي او جوړ کړی دی چې قطع کېږي. سامسنګ له دې نه مخکې نوټ ورژن جوړ کړی دی، اس ګلکسي اس ورژن یې ساس کړی، خو دغه چې اوسنی موبایل چې په کوم باندې مونږ خبره کوو دا هم ګلکسي اکس اس ورژن کې دی. ګلکسي اس اکس موبایل چې کوم دی، اس لس موبایل چې ورته وایي، اکس په رومن کې لس ته وایي فکر کوم، نو دا د ګلکسي اس ماډل لسم ورژن دی، لسم موبایل دی. او دا موبایل کې نو داسې فیچر یا فنکشن چلی دی، داسې خصوصیت لري چې قطع کېږي. دا چې موبایل څنګه قطع کېږي او څونه قطع کېږي او څونه وړوکی کېږي دا ګورو معلوماتو کې. چرته مزه له موږ سره اوسئ. د سامسنګ کمپنۍ اجرایي رئیس اعلان وکړ چې په راتلونکي کال کې د لومړي ځل لپاره قاتېدونکی ځیرک موبایل چې ښایي ګلکسي اکس په شکل کې وي جوړ کړي. که څه هم د هواوی کمپنۍ تر دې وړاندې د قاتېدونکي موبایلونو د جوړولو خبره کړې وه، خو د سامسنګ کمپنۍ اجرایي رئیس کو ډی جی هم د ګلکسي نوټ 9 د پرانیستې غونډې پر مهال ورته خبره وکړه. سامسنګ کمپنۍ د قاتېدونکي موبایلونو د جوړولو خبره په لومړي ځل په 2018 کال کې کړې وه چې بیا یې په 2018 کې وخود، خو اوس یې په 2019 کال کې اعلان کړ. که څه هم په قاتېدونکي موبایلونو کې د سامسنګ حریف یوازې هواوی کمپنۍ ده، خو تمه کېږي چې نورې کمپنۍ هم لکه ال جی، سوني، موټرولا او حتی اپل هم د سیالۍ ډګر ته راودانګي. داسې ښکاري چې سامسنګ ګلکسي اکس قاتېدونکی موبایل به د دې شکل د موبایلونو یوه نوې سلسله پرانیزي. تمه ده سامسنګ په راتلونکي کال کې ګلکسي اس لس لومړنی جی 5 موبایل بازار ته وړاندې کړي. خراغلاس درته وایم، دا نو د سامسنګ ګلکسي اس اکس موبایل و، هغه موبایل چې قطع کېږي. نو ښایسته موبایل و، او که څوک پیسې لرئ ځان ته یې واخلئ، ښایسته موبایل دی، استعمال یې کړئ، خوند ترې واخلئ. راتلونکي معلومات مو درته د هغه الې په اړه باندې دي چې د
هوا څخه اوبه سازي کله کله به داسې شوي وي او که نه یې همداسې تجربه کوي داسې کیږي په چجوش کې اوبه راوالی په یو لوښي کې او په اور یې کېدوئ نو یو څه وخت وروسته به وګورئ چې اوبه په لوښي کې نشته دی اوبه په ګاز بدلیږي یو کیمیاوي څه ورته وایي تجربه ده اوبه په ګاز بدلیږي نو دا ممکنه ده چې ګاز دې په اوبو بدل شي نو دغه اله شي کولی چې ګاز یا اکسیجن ګاز په اوبو بدل کړي او د څښلو اوبه تاسو ته جوړ کړي مدی کې او اوبه وڅکئ نو د دغې ستونزې غټ حل دی چېرته چې د څښاک اوبه سمې نشته ناپاکې اوبه دي په ډېرو ځایونو کې نو دغې الې په وسیله کولی شئ چې د هوا څخه اوبه جوړه کړئ او وڅکئ ګورو چې دا اله د هوا څخه څنګه اوبه جوړئ معلومات ګورو بیرته راګرځو چېړونکي وایي د نانو فایبر داسې سیستم جوړ کړی چې په وچو سیمو کې له هوا څخه د څښاک اوبه جوړوي د میل آنلاین د راپورونو له مخې له هوا څخه د اوبو جوړولو دا اله چې په بیټرۍ کار کوي سپکه ده او په اسانه له یو ځای بل ځای ته وړل کیدی شي دا اله په یو ساعت کې له هوا څخه لس ګیلنه اوبه جوړولی شي دا اله چې د امریکا په اوهایو کې جوړه شوې له الکتروسپین پولیمرونو څخه په استفادې له هوا اوبه راباسي یا هوا په اوبو بدلوي په لندبلو سیمو کې په اسانه له هوا څخه اوبه جوړېدای شي خو د دې الې ځانګړتیا دا ده چې په وچو سیمو کې له هوا څخه اوبه جوړوي او له بلې خوا داسې مواد په دې اله کې کارول شوي چې په لنډ وخت کې نسبتا زیاتې اوبه تولیدوي د اوهایو پوهنتون څېړونکي وایي چې په دې وسیله په هر متر مربع ساحه کې د ورځې تر 180 لیټرو پورې اوبه له هوا څخه جوړېدای شي نانو فایبرونه له هوا څخه د اوبو د جوړولو تر څنګ له هوا څخه دوړې او باکتریاوې هم جلا کوي او د دې معنی دا ده چې خورا پاکې او صحي اوبه جوړوي خا خرغلاس درته وایو دا نو هغه علاوه هغه وسیله وه چې د اکسیجن ګاز څخه اوبه تولیدوي اوبه جوړوي او انسانان کولی شي چې دغه اوبه وڅکي پاکې اوبه سازئ د البته د پاک هوا نه پاکې اوبه سازیږي خو اله کولی شي که چېرته په هوا کې ګرد وي دوړه وي نو دغه اله کولی شي چې دغه هوا لومړی تصفیه کړي پاکه یې کړي فلټر یې کړي د هغې نه وروسته تې اوبه جوړې کړي نو اوبه به پاکې وي راپور کې په راپور کې نه البته معلوماتو کې موږ لیدل چې دغه الې د دې لپاره هم ګټورې تمام شوې دي چې اکسیجن یا د چاپیریال هوا پاکوي نو په دې کې هم خورا ښه رول لري راتلونکي معلومات مو درته د سوشل میډیا ټوله استعمالوي فیسبوک ټویټر بس راته شه انسټاګرام یوټیوب او ګوګل پلس ټولنیز شبکې ډېرې زیاتې دي په ټولنیزو شبکو کې بیا نو فیسبوک نن سبا ډیر استعمالیږي خو انسټاګرام دا ځل داسې یو اپلیکیشن یا داسې پروګرام ساز کړی دی چې تقریبا یوټیوب ته ډیر ورته والی لري یوټیوب هم یو ټولنیزه شبکه ده او په هغې کې صرف ویډیوګانې کتلی شو نو دلته بیا انسټاګرام داسې یو اپلیکیشن ساز کړی چې یوټیوب ته ورته والی لري په انسټاګرام کې د دې نه مخکې دا یو لویه ستونزه وه چې انسټاګرام ته چا ډیره زیاته ویډیو نه شوه پورته کولی خپل لیمټ یا اندازه یې معلومه وه د هغې نه زیاته ویډیو ای چاته اجازه نه وه چې یوټیوب ته البته انسټاګرام ته پورته کی خو اوس چې نوی اپلیکیشن کوم ساز کړی د انسټاګرام کمپنۍ نو د دې په وسیله شی کولی تاسو چې خپلې لوی لوی ویډیوګانې انسټاګرام ته پورته کوي ورځو دا معلومات هم ګورو زموږ سره اوسئ انسټاګرام د یو لړ نور اسانتیاو د اعلانولو ترڅنګ وویل چې د کارکوونکو شمیر یو میلیارد تنو ته رسیدلی دی انسټاګرام دا اعلان د یو اپلیکیشن د معرفي کولو په مهال وکړ د انسټاګرام نوی اپلیکیشن خپلو کارکوونکو ته د اوږدو ویډیوګانو د خپرولو امکان ورکوي د انسټاګرام نوی اپلیکیشن آی جی ټی وی نومېږي دا اپلیکیشن یوټیوب ته ورته والی لري په دې اپلیکیشن کې کارکوونکي تر یوې دقیقې اوږده او حتی یو ساعت ویډیوګانې اپلوډ کولی شي
دا اپلیکیشن به په راتلونکو ورځو کې هغو الکترونیکي وسایلو ته چې له اندروید او آی اس او څخه کار اخلي وړاندې شي. اوس په درسته نړۍ کې له انسټاګرام څخه د میاشت 1 میلیارد خلک کار اخلي. خرغلاس زرتوایم دانو د انستګرام په اړه باندې معلومات او انستګرام شرکت نوې اپلیکیشن ریلیز کړی دی بازار ته وړاندې کړی دی او استعمالونکي کولای شي چې په زیات اندازه ویډیوګانې کولای شي چې انستګرام ته اپلوډ کړي څنګه چې یوټیوب خدمات وړاندې کول وس کولای شي انستګرام هغه خدمات وړاندې کړي نو که یوټیوب استعمالوي او په یوټیوب کې ویډیوګانې ګورئ دین وروسته بیا کولای شئ په انسټاګرام کې هم دغه ویډیوګانې وګورئ خو په انسټاګرام کې یو شی چې بیا بدل دی یو خبره دلته به ویډیوګانې او هر څه چې سرچ کوئ د هشټیګ سره بیا سرچ کوئ هشټیګ خو پیژنئ که نه ښه ځینې خلک ورته څه شی وایي ځینه پایه ورته وایي نه پوهېږم څه وته ښه په هغې سره به سرچ کوئ هر څه سرچ کوئ د هغې نه مخکې به هشټیګ ضرور لګوئ هشټیګ او بیا د هغه څه په اړه چې سرچ کوئ په دغه اپلیکیشن کې نو دغه نوم ولیکئ دغه په اړه باندې ولیکئ بس کولی شئ دغه په اړه ویډیوګانې وګورئ ښه وروستي معلومات او اخرني معلومات مو درته د 15 گیمونو په اړه باندې راوړی دي ډېر کله تاسو په پلی سټور کې سرچ کوئ چې ښه ګیم پیدا کړئ خو دا چې کوم ښه ګیم دی دا درته نن زه ښیمه چې کوم ښه ګیم دی ځان ته یې ډاونلوډ کړئ او خوند ترې واخلئ ورځو 15 د اندروید موبایل یا د آیفون موبایل لپاره 15 ښه ګیمونه کوم دي دا معلوماتو کې ګورو بیرته راګرځو
خا خرغلا زرتو يم په دې هله چې 15 زما د یاد وتی و دا هغه گیمونه دی ویډیو گیمز دی د ریزنګ گیم دی نو موټر موټر په کیس غلاول شي خو په رښتیا باندې ال د موبایل کې گیم کوي موټر یې غلاوي ټاکاروي خبره نشته خو په سرک باندې ډیر پام کیږي ترافیک و اشاره تم ګوري ترافیک چیرته ول ودرېږي بیا ودرېږي خا نو ترافیکي اشاره مراتوي کوم ځای کې چې لایټ سور ویل ته ودرېږي اشاره چې سروي چرته چې شنوي روانېږي شنه اشاره کې روانېږي کسره کې نه پوهېږي خا نو دا وروستي معلوماتو په دې چې دغه 15 ګیمونه مو کتلی وي او خوند مو ترې اخیستلی او ځان لی ډاونلوډ کړی او خوند ترې واخلی او هر ټایم ګیم مه کوئ ښه د درس هم وایئ ګیم هم کوئ ګیم ته خپل وخت درس ته خپل وخت ښه دا زموږ د دې اونۍ خپرونه وه چې ما ایمان درته وړاندې کړه په دې هیله چې د خپرونې نه مو خونه اخیستې وي تر پای مو راسره کتلی وي ټول معلومات مو کتلی وي نو دا زموږ د دې اونۍ خپرونه وه د شرق ټیک چې د شرق تلویزیون نه مو ولیده تر بیا تاسې ټول په لوی څښتن تعالی سپاره مروغ جوړ خوشحاله اوسئ د سیحت په جامو کې پټ اوسئ او په دې هیله چې په راتلونکي کې په ټیکنالوژۍ سنبال افغانستان ولرو ښه وخې چارې د خدای په امان.